الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعد وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. مقصد سورة البقرة بيان صدور مصدور إثبات التوحيد إثبات الرسالات جهاد في سبيل الله إنفاق في سبيل الله تقسیم دو صورت قسم چ صورت کے مسائل صدور دارنگ صورت کے صورت تقسیم صدور ایسو تا اول ایسا صلح اتونا را پر اول ایسا کہ اول مسئلہ چل اللہ وار ثابت ہو لی داغی تفسیر کئی بیادا ایسا رنبانا دا بیادرو بابون کی تقسیم دا اول باب شل اتونا فائے کے بیان دا آغا درو فرقو شو کم جمعت کی صورت کے بیان شو اجمالاً اختصاراً مومنان کافران او منافقان انعمت علیم کے مومنان غیر مغضوب علیم کے کافران ولد ظالیر کے منافقان التا اجمال و صفات والنو دکر پر بدی رنبوش اللہ اتنو کے داغی صفات بیانی داغی حکم دو دنیا و داخرت بیانی آخرہ کے صدور آیتوں نے بیان کی دفار دو صدور آیتوں نے کتبہ مثال نہ بیانی دفار دو وضاحت دو قرآن دو منکر دو قرآن منکرین دو قرآن دو قسم دی یو آغر چی غان نمن لکا بو جہل دی یو آغر چی منی پخلی خو عمل تتیار دی نو کم چې نمانی مطلق انکار کردی مثال اور والا سر کردو او کم چې انکار نکی کخلی بانو خو عمل نکی دا غی مثال دا باران را سر تفسیر شویده آیت مری کیس در آیت مرون تازیس پر درین بابو با دیکی عام خطابو عام خلقو لی دعوت ورکو توحید بنوان دو بزورا مکم سر اپنی آئی پیندو دلائل سمرہ دلائل فی تفریقہ آیت نمبر 23 کی سلور خبر اثبات در تعالی صداقت در قرآن دلیل وحی او مطالبہ دلیل منکرین فَلَمْ تَفْعَلُوا لَن تَفْعَلُوا سَرَ زَجْر مُنْكِرِ دَاوِيْتَ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا سَرَ بِشَرَطْ مَنْ كُو دَاوِيْتَ اِنَّ اللَّهَ لَا صَحِحِ سَرَ دفع اعتراض چرا سنگ در اللہ کتاب شدی که وارو وارو مثال ندی دو بو دو وغیرہ داغی جواب مثال دفار دو دا حتی مثال بذات مقصود نبی سر پر غٹ اوڑ کے گوری بیا دا کیف تکرون باللانا بیان صدور نعمتون کو لیت ترغیب یو نیش نمشتکر کیف تکرون باللہ دیم لزمک منابی بتالا پیدا کرن کیف تکرون باللہ درم نعمت ما پا ملائکو بان معزز کری تاسون کی پا تکون باللہ او سالورم نعمت سانیکن لغزش شو اما تو ماب کن کی پا تکون باللہ آیت مرتد تیسی ترغیب قرآن تو ارکا فہم آیتی یننک منی حدن پا منن تب عودا فلا خبون علی ملال والا بیحضن ترغیب اور قرآن تا بشارت ارکا منون کو تا اول لدن کبرو آیت مرتد تاریس کے تخویب ورکو منکرین دو قرآن تا بے آیت نمبر 40 نا درین باب شورو شیر دا ترچیان میں پوری لے دا وہ پاندو ساتون دے ستاون پا دے کی خاص خطاب بندی سالی خاص کردی دا سو وجو نا یو دا چی دا پاقا زمانے کی مسلمانانو دا پیغمبرانو اولادو کتاب والو عالمانو نو دی خاص رد آمون تخصیص بارد تعمیم
پدی خطاب کی شپق خطابات کئی بنی اسرائیل تھا او اول رکو بطور تمہید آتمر چیاد اس پورے پائے کی دری فلتد یہود ہوئے کہ حقیقت کی دادا یہودیت اصول دی تحریب کتمان دا خطر کے عمل داغی مقابل دریخ اوصاف دا مومنان و صبر صلات ایمان بالآخرہ چیدہ حقیقت کی دا حقانیت اصول دی بیا آیت نمبر 47 نا تر آیت نمبر 62 پورے تشپاڑ ساتو ندی پدی کے اول خطاب دے پدی اول خطاب کے اتن نعمتوں ذکر کئی کو بنی سرلو بانے یا کم سے وقت کی تیرشو چوس کو نعمتی اللہ تھی یاد کے زمان نعمتوں دی کے اگا اتن نعمتوں ذکر کئی اوسط و نقمتوں نقمت قنداری قاب سرا اتن نعمتوں ادو نقمتوں یا دو عذابوں او تاتمہ بی ترغیب آیت نمبر 62 کے اول نعمت آیت نمبر 49 کے نجات من فرعون فرعون نے بچ کر اخلاص کری فرعون بادی زامن بولا لالو اجنکہ بولا فرے خودے آئین میں بچ کری او دویم نعمت کر کے آیت نمبر 50 کے نجات من الغرق نجات من الغرق ڈوبے دو نا بچ کے پھر فرعون میں ڈوب کر سرد آل والے آل سرد ارسا او تاس میں بچ گئی درم نعمت آیت نمبر 53 کے ایتا اور کتاب کتاب میں لدر کر قانون میں درکو اصدور نعمت آیت نمبر 54 کے آفا عن القتل دا قتل نمی خلاص بچ کری دا قتل حکم دربان شو یو بلا موجہ نما بچ کری پینزم نعمت آیت نمبر 56 کے حیات بعد الممات مڑکڑی موئی جواندی میں کوئی نو سوشو پیند چپا گم نعمت آیت نمبر 57 کے تزدیر الغمام وزلن علیکم الغمام تزدیر الغمام وریض مربانی سو رکڑو گرمائی نمڑی دی ما وریض مربانی پسار گردو را اوم نعمت آیت نمبر 57 کے انزال من و سلوا من سلام ترالی گرو اوات اتم نعمت آیت نمبر 60 کے شپیتم نمبر کے انفجار عیون من الحجر دا گٹ نمبر چینی دول جاری کرے ادو نقمتونا نقمت عذاب یو نقمت آیت نمبر 59 کے یو نقمت فانزلنا الذي ظلم يريد من السماء بما كانوا يسوقون ادوام نقمت آیت نمبر 61 کے آیت نمبر 61 کے ذلت و حوان بسبب کفران ذلکول او خوارول فسبب نا شکر ہے او تاتمہ آیت نمبر 61 کے نرزین آمن والذین آمن حاضر اذکر ترجمی لفظی تھا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ آیات کا جا چخلاص کریم و اعتاتو من آل فرعون آل فرعونیان آل چکم دا آل مانا تابدار ملگری دکھا فرعون ہو بچینو آل تابدار توی ایو شاعر وی آل النبی اتباع ملتی من السودانی من العاجم والسودانی والعربی من العاجم والسودان والعربی کدا جمعیان دو ملکو کا سودان نو او کدا بلی وجہ ملکو
لو كان آله أهل قربته كنبي ثم آل داغا قرب دار توائي أنا بيافل يصلي المصلي على طاغي أبي لأبي نبياه جاسره كان درود وي الله مصلي على محمد وعلى آل محمد نبياه بكي أبو لهب بانين درود راغي على أبو لهب بان خلانا تبت هدا أبي لأبي وطب نو آلنا مراد تابدار دي نبی اسلام نے چاہتا پوچھو کہ من آلو کا یا رسول اللہ سا آل سو دی کلو تقین آل محمد ہر متقی کی نا چدا شر دان بچ کے سنت عمل کئی داد نبی اسلام آل دے وزن جینا کو مل آل فرعون یاد کر جب بچکڑی میں تو فرعون یانا فرعون دا لقب دے خدا نون نی فرعون نم نہ دے لقدم بلی ملک وزیر اعظم یا صدر دا لقب دے نم خوی نواز شریفی او لقب وزیر اعظم شی نم خوی گیلانی شی گیلانی بی او لقب جی کم ننو وزیر اعظم یا لکا صدر نم غزرداری او لقب صدری دا مصر بادشاہ تا بے فرعون وی لکا دا پاکستان او دیا دا امریکی صدر مشر تھا صدر ہوئی کہنا پریزیڈنٹ ہوتا ہوئی آ کار تو کی دا ایران آگے تھا بے کسرا ویلی نم بے بل سو دا کسرا نم فرویز ہو اچھی نبی صاحب بدے کسان را دی گلو نم دا آگا فرویز ہو لیکن لقب چیو دا آگا ناگا دا ہو کسرا ہو دارنگی روم دا روم مشر جگمو آگا تا بے بادشاہ تا بے خیستر بے نوم خوی بل سو نو دارنگی دی فرعون خپل نوم سو کوئی مصعبو مصعبا اسو بل سو اسی ضرورت ضروری نشتے قرآن کریم جو کنگا مبہم پریخ اگر دا مبہم پری ابہم ما ابہم اللہ اغدا مبهم ری چه اللہ کذا مبهم پری خره وزن جینا کم آل فرعون یاد کا چه خلاص کری مویتا دو فرعون یانونا یسو مونکو سو العذابی رسول بیتا ستا بدی بدی سزا گانی اغدا وی چه زب جو نابنا کم علا لول بیتا ستا من ابنا دا ایمن جمع دا یذبحون ابناءکم علی رب استعظام ویستحیون نساءکم اپر خودی بے جینا کہستا تو ادا ابنا مقابل کے لفظ بنات پکارو کنا ویستحیون بنا بناتکم نو دائی والوی دا نساءکم والوی اصل کی بدی کی دا فرعون اگا خوبو سی باطن تھا اشارہ کی دا سور پلیس سڑے ہو او آغا سور آغا لی دہری ہو لکھا چی پی او قوم کے سڑی کم شی او خد لیری شی نانجام بیسی شی پلیتائے اکم قوم بیسی پلیتائے زناکارہ دیاد شی او قوم پخپلہ ختم شی صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ ویلو ادھا قرآن دا حدیث نمدہ ثابت تھا کہ او قوم تباکے جنگ و ترمکو پا بمونی مادو دو بیہائی پہ کھوارا کہ بس پخپلا بختم چی زوانانو کی بیہائی رائے شی بس پخپلا ختم شی اگر ایسیت ختم شی نو دیدہ دا لکان بے علوالی وجل چی جنکائی زیاد شی چی بیہائی شی چی ملک رانوان اخری کم ملک چی بیہائی زیاد شی نائی بزدلم دیر شی نائی بیا دا ازادہ کوشش نہ کئی ای بیا دادا دے وے بڑا بس عیاشی من تے جی نہ کہیں ملے گی او خورا کو نہیں دے نو بس ای بیا سے کہ آزادی تے دیو اسلام دیو سڑی پر سلور خد جائز کڑی کدا سے حالات جوڑ شی چھ جہاد را شی پائے گے جی نہ کہے زیاد شی سڑی مڑ سکن سوا شام علاقہ کے کینا ال جی نہ کہے زیاد شی سڑی مڑ شو اکثر نو دا سعودیہ علماء و تدا فتوہ کرده
چې په دغه علاقه کې یو سړی که ښځه کولی شي دی دوی منه کوي دی ګناهګار دی دلته په کار چې دوو کې دریو کې څلورو کې څلورو پورې اجازت دی لکه هغه جنکۍ چې بېتری شوي پلاران یې مړه شوي دي خاندان یې مړه شوي دي وروڼه مړه شوي نه وي به څه کوي لارو کوزو کښې به ګرځي بیا هی به کوي که نه چې خاندان یې وکړي د هغې ښځې به یي دا اسلام چې څلور ښځې جایز کړي دي کې دکه حکمت دی د اسلام هر یو کار کې حکمت دی لکه ګور دا غلام جوړل په جنګ کښې قیدیان راغله د هغې به څه طریقه وي یو خو یې دا طریقه ده چې مړه یې کړي جایز دي مړول هم جایز دي ولې هغه تا پسې اصله راغې هغسې وه ته یې ختمولې خو ته یې مړ نه کړی شو تا قابو کړه نو تا ته اختیار شي یو سړی تا مړه یي نو خود خامخا ته یې مړولی شي یو خو دا طریقه ده چې مړه یې کړي یو طریقه دا ده چې پرېږدې نو چې پرېږدې نو بیا هغه نقصاني دی هغه به بیا په تا راځي یو طریقې دا ده چې غلام یې کړي ځکه چې قید یې کړي ټول عمر په جیل کښې پروت وي نو هغه د هغه ژوند دې تباه کړه د هغه شخصیت هغه دې ختم کړه او چې مړ دې کړه نو بس خبره یې ختمه کړله نو چې د هغې کې غلام یې کړي چا ته حواله کړي دا ستا غلام دی او هغه ته به اسلام حکم کړی چې غلامانو سره به دا تروي ساتي لکه د خپلو بچو سره نو په ظاهره باندې لفظ د غلام ډېر خراب لګي لیکن دغه غلامان چې کوم دي نو دوی بیا تربیت چې وکړي سړی اکثر دا غلامان بیا هغه دا سړی چې دور نیک هلکان چې سړی له خپلې لوڼه ورکړي بیا اکثر باچهان هم تېر شوي دي خاندار غلامان زم په اسلام کښې نو دا ګڼه د اسلام هر یو کار کښې فائدې دي دا څلور ښځې کوله دا دې کښې دا فائده ده یو خو د مسله یې دپاره کول دي نو مسله یې نه دي پکاره که یو سړی چې د هغه ښځه بیماره ده یا بچي نه راړي یا مشر یې کړی وه دې ځوان دی له نو که وکړي نو کوي دي خو دوه دیو کښې درې دیو کښې خیر دی خو لږ چې انصاف په کښې کولی شي ه که ناانصافي کوي بیا دوه هم ناروا دي وان خبتم الا تقصوا في اليتام فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فان خبتم الا تعدلوا فواحدة او ما ملكت ايمانكم ذلك ادنى الا تعولوا سورة النساء راضي که چېرې تاسو پوه شئ که چېرې تاسو یېرېږئ چې انصاف به ونه کړی شئ په جنکو کښې ازادو کښې په غلامانو کښې نو فن کو ماتا ولک من نسا مثلا سلا سربا کښې نو دوه کښې درې کښې څلور کښې پوه شې نو بیا وایي فان خبتو الا تعدلوا که چېرې ته ویرې پوه شو یا ویرېدې چې انصاف به ونه کړی شې په دوو درېو څلور کښې نو په واحدتن یوه کافي ده یا هغه چې مالکان وي ستاسو لاسونه نو دا دوه یا درې دا یې په دې ترې قید لګول چې انصاف کولی شي ګورئ که انصاف نه شي کول بیا یوه ټیک ده او که انصاف کولی شي چې هر یو له خپله کور کولی شي دوه درېو کړه څلور کړه ای کښې دکه حکمت دی ده به دا هلکان ولې وجله بعدې خلکو غلط روایت راغستي بني اسرائیلي وایي فرعون خوب ولیده چې د بني اسرائیلو طرف نه یو اور راوچت شو اور راوچت شو زما محل راوغورځېد زما محل وسوځونکې خلکو ورته وایي دا بني اسرائیلو کښې څوک هلک پیدا کېدونکی ستا نو بادشاهي اخلي نو یو کم وکړه چې هلکان لالوي ور بعضو دا لیکلي دي وایي ده ته نجومیان ورته ویلي وو چې بني اسرائیلو کښې یو هلک پیدا کېدونکی دی او تا نه بادشاهي اخلي دا دواړه خبرې غلط یو د کافر به څه خوب وي دویم دا دی چې نجومیان خو مونږ منونه نو حدیث کښې راځي څوک چې نجومي راغی او دا یې تصدیق وکړه چې یو د ټیکو یې فقط کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم کما قال
نو د کفر او کپاغه کتاب باندې الله را لګرو په خپل نبی پیغمبر سامان ان د قران نه انکار وکړه چې د یو د نجومی خبره واورې د کاهن خبره عمان را نو دغه هم ټیک نه او دریم روایت چې کوم حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه قصص الانبیاء قصص الانبیاء او د ابن کثیر یو بل چا ابل چا چې کوم لیکلي قصص الانبیاء ډېر خراب لیکلي خراب روایت یې پکې ذکر کړی او کوم چې ابن کثیر ذکر کړی قصص الانبیاء دا ډېر مزیدار کتاب دی نو په هغه کې دی وایي ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ وائی وائی کی اشارہ واقعی تھا ابراہیم علیہ السلام کہ ابراہیم علیہ السلام سر اخبل خدی پختنون یا سارا بی بی کہ اجمل النساء بخدو کی خیستہ خدا دیو جو پختانہ خیستہ دی جسا دغی نہیں کری گناہوں نے نہیں کری تو کتور ہم خیستہ لے گئے کسبین ہم خیستہ لے گئے یو چو گناہوں کی شرکیات ابراد ہوگی داریں گے زناکارے شروع کن بیا کھولے لے گئے کہ بدرنگ ہے کہ کھولی جی نہیں اب یا بدرنگ چی دادی نیکم دیر خیستہ ہوا ابراہیم علیہ السلام آنیا سارا بھی ملی را خیستہ ہوا آج مالو نیسا پا خدو خیستہ خدا داو سرا ہوا نو دا فیرون دا طریقہ ہوا چاگا با پدا گاڑا بس تیر دا دا پا مملکت اخد با ترن تپوس بیتے کو چی دا سوک دا تو سڑی بایی چی زما خدا دا خور میم دا نا بے پیر خوی دا اکوی بے چی ترلور میں بیا بے تی خدا قستا اگر بایی خبر خویم تر نیکاو کئی دہریت دے دا شانتے ابراہیم آتام چی تیر دا پدا گاڑا نو تپوس کو بے دا سوک دا دا اوختی بات خان کوئی ابراہیم علیہ السلام دری دروغ ہوئی دی نا اگر دری دروغ نہیں دی آکی نیتن الفاظ دی او خود پا مان دا مثل دا زما پا شان دا پا قیدہ کسا کہا گا زمانا کہ یو ابراہیم علیہ السلام وائی دا یو دا بی بی و یو دوت علیہ السلام فا آمان اللہ حلود نور خود چی زور ٹول مشرکان یہا دا اوختی دا زما پا شان دا پا قیدہ کے او خود پا مانا دا مثل لکا سورت نساء کرے یا اخت ہارون او دا ہارون کو نفاقے در نور دا میں گمراہ دی نو بہرحال خو اگا دیر بدتینہ تا ترے دا فیرون نو دا خد خواہ خجان دے سبایان تا داد ما محل تا رو سوی ادے اور پتھے لڑا نو چی اگیر خواہ لڑا اللہ سوا لڑن دے را خلاش از مکلا نو پاتے دے بیان شو دے پوچھ دے خد کے خود چل لے دی تھی ویلی دا خدای نے سوالو که بس چی زتا تیز نوم دی اگر خو ساده خدا و اگر اللہ نے سوالو که جردی بیا روان شاقی پسی بیا اللہ را خلاس که دی بیا دا اگر خوی دا پیر دا ایس با تا بنو آما اگر بیا اللہ نے سوال کن دا دی دورو گری چی بیا خواری نتا بلکه خپل لوری دی لورا که وی دا بستا خدمت کی اگر حدیث کی اخ و اخ دمها حاجر او خادم اکڑا دا دی پل لور حاجر بی بی واش نو بیا آغا ابراہیم علیہ السلام اسلام کو باہر سپایان نولے و دا آغا ہی دا نکڑے و کور تھا کوٹھی تھا ابراہیم علیہ السلام اللہ نے سوال لوں کھولا چی اللہ زمان خد افادہ تکی اجڑے لے اللہ تھا چی دہران ابراہیم علیہ السلام دیر خوافہ ہو تیو تے جمال حبوت رہا نڑی ہوئی کوئی دا شان چل چی ابراہیم علیہ السلام بیا آغا دیر غیور ہو اگر دیر پڑے کہ حواندے کہ اللہ اگر تھا وحی راو لے گلا ابن کثیر ذکر کری چی تمہ خپا کی را او دی خدی تا دیو مواد دی پا اولاد کی با اللہ دست کسان پیدا کئی چی دی فیرون نباغی بادشاہی اخ دا خبر را روان و سینہ پسینہ بانے دی فیرون تراو را تیدا دا دی نوم ریان دی یا مصاب دیر سے شیشے نو دا دی بدی پوچ بدی ترالیان خار آمیان دی خدای پر روایاتو کی دروغ نو وای ناغو من لجا خبر دای ٹھیک دا ناغه لانو کی زامن ولوج نه
چې د ودري کال او زامن مړ کړو نو باندې ترلو کې سړی ختم شي ختمې ابوډاګان چې امر شو ځوانان ابوډاګان چې دوی خونه دا کا دی وجل نو فرعون ته خلکو وي خپلو دغه له عملي ارکانو چې دا باندې ترل مړ شي نو دا کارونه به څوک کوي دغه باندې ترل به اکثر دا کمزور کارونه کول دا ډوډۍ په خور جولارو کوسي وینځل شو دارنګ زمیداری کول شو فرعون چې اوښاندي شي خاندان هغه اختیار نه خو ادی به خدمتونه کول زمیداری نو بیا فرعون دا سلو کچه یو کال بیا لالو یو کال بنا لالو چې دا را دور دغه شي چې کم خلک کوئی چې دا خوب هغه خوب نه ټیک دا ټیک دا چې مونږ کوم وي ځکه دې هغه دین یې رجل نه ډیر نشي چې نن ملک وانخ دي ادی کې شه وای احتاسو نساکم او پر خودی به ساجی نه کوي چې نه کوي ډیر شي یو چې سړی کم شي نو کمزوري برابر باندې شي بل به هاي به کې زیات شي نو مونږ ته ول باسان شي واستحیو نساکم اپر خودی به جنہ جواندہ به پر خودی جنہ کا ایسا تو قولا کہ دا بنات پدائے بنات ماشومی توئی انیسا خدی توئی دیتا ہوئی دا پیدبار دا مایکونو دا پیدبار دا مایکون چرو سو باتینا خدا جوڑی دا دا دکا ہوتا ہے خدا ہوئی را گنے بنات پکر ماشوما وفی دالکم اپا دیکار ساتھ کے بلاؤن امتحان و درابسان و لپکم کار کے پی زامن و لالو لکے چه سڑے تقریبون راضی ارے کلک شی دا امتحان دے نو بی صبر و یقین یقین تنالو امامت پی دین پا کلکی دو طرح مشکلاتو کی او پا یقین بانی چی پا اللہ و کئی تنالو امامت پی دین پا دین کی بیا امامت سڑی تا ملاوی پیشوائی ملاوی قائدی ملاوی گی واسطاحنون ساکوما فی دارکم بلاؤنو اپا دے کار ساتھ کو روجل داولاد ساتھو کے امتحان و ضرب ساتھنو لوئے یا بلا پا مانا دا نعمتم راضی نو دا بے اگا نجات سرو لگئی وفی دارکم اپا دے خلاص اور ساتھو فیرونیان بلاؤن نعمت و ضرب ساتھنو لوئے دا لوئے نعمتو یو نعمت ذکر سے نجات من فرعون وید فرقنا بکم باخا آیات کا جی بیال مکا بکم لکم ساو دفار دریاب فان جینا کن بچ پر گئی تازو غرق پر گئی فرعون تم تنظر تازو تکا تا دیتا دشپی اکموش موسیٰ علیہ السلام تا چیز اخبر کو فا اتر بی بادی لیل انکم متبیون صورت شعراء کی براشی دشپیز ما بندگان بودا او استاد تاقوب بکی پیرون بر برادی دیو جنا موسیٰ علیہ السلام اماش مشور و معروف لار چی کمانا اوچی لار وا کنان تا اچی قبطی و جلو پا کمالار تختیر لو اکلا رفری خدا او غیر معروف لارا اگه واقصا دیتو ای تیت یعنی ده خپل زان ده بچاو ده فارا یو چل کولا سهیلا کول یا ده دشمن ده تبا کول ده فار سهیلا کول دیتا تیت دوی نو دهی او ده نبی اسلام طریقه و سنتون ده ده اختر پر چه پا کمالار بانه بلار موز ده نو پا اغا بنده پا بلا براتا مطلب بداو منگ ته چل خو چه کپلار که ده دشمن ناستی تو با تی پا بلا شه نو دای ما اغا مشهور و معروف لار چه و نرسوی دوارا دا او چه لار و نو پا دی رانل پا بحیر احمر تاواتا دا پا کتا جنوب طرف تلارا نو جا دریاب غار دورا تل روزا فیروانیان فیروانیان چه سارو کتل چه هنیشت تو تختیلی نو بس اعلانو که پا خپل پوچ که شب ارپا دیدو ارا گیره او بی دلتا چه دای اولی دل موسی علیہ السلام خپل ملګری وای چې یا موسی نه د مدرکو مخ گیر شتور شوارا کرا را بشي مخ گیر شو موسی علیہ السلام او سلام او توي چې دا تخب مېرګ ان ما یا ربی سالین ما ته زما رب دې مونږ ته بدار وخه
الله وته دریاب وو دریاب وو دود اسلار په جوړ داغي بیان کوي و اذ فرقنا بكم البحر یا کا جبل مکو بكم پماند لکم دے سال فر دریاب فنجناکم نو بچ پن کئی تاسو اغرب فرعونیان کتواج آل فرعون بچ پن آل فرعون نو مطلب دارے غرب میں آل فرعون نو مطلب جی آل فرعون غرق شو فرعون نے غرق شے دیکھا قانون دارا بیدارے کہ کل حکم پا مذاب بانوشی نو مذاب ان الیہ دا حکم نا خارج ہوئی دا غرق حکم چکا نا پا آل فرعون بانی شوئے نو آل فرعون تا فرعون تابدار نو اگا میں غرق فرعون غرق نا چکا لیکن تا تو کوئی یا تو ایسے چی جاءنی غلام زیدن ما تا دا زید غلام را گئی نو زید قرآن نگئی کانا یا جاءنی ابن عبداللہ ما تا دا عبداللہ زید را گئی نو عبداللہ قرآن نگئی کانا نو دارنگی آل فرعون غرب مگا آل فرعون دا مانا نی ٹھیکی گی غلط دیو جنا کم خلق پا قرآن نفی گنا غیبی ها بعد خلق کنا دوانی یو منطقی ملاد گرشه دوانی اگر کتاب لی که نجات فرعون نو آدائی آتیو لی که پکی چکر اللہ او اغرقن آل فرعون اگر آل فرعون نو کم خو پا مذاب شوی آل بانی شوی نو آل غرق شوی ده فرعون بچ شوی ده دای پا استشار سکوی که اب آن دا کڑه پیش کرده شل قرآن وی نه داد خبره نه دا وی دل دم ممزوجه مانا ممزوجه ممزوجه مانا نا چه دا که منگوی فرعونیان پس ها پا فرعونم پکر آگه دا اگه تبرم پکر آگه دا اگه آلم پکر آگه واغرقنا آل فرعونا اڈوب میں کرو فرعونیان وان تم تنظر تاسو تا قتل کلا مطابقی معنی چی دا خیی او کلا مطابقی معنی غلط ای آغا دا که بیا بلا معنی که خواه سیم وید فرقنا بکل بحرا یار کا جب بلکرم میں استاد فاس دریام چو للخ تیر اخلاس اکڑا نو دول اسلار بگجو ہے پر کڑکائی مو یو بسر بی خبری مکولی او اوچا وزلم فی البحر طریقا یبسا سلطاها کی براشی یبسا اوچا لار یعنی تب اوچا باقی مانو چرتا بطلی منوی او بدا سول ری دی داتی کمر او داتی کمر دی غار اپر ایمنس کی دول اسلار بی او دا ہر لارے پر منس کے اوبو بھی اب ایک با کھڑکائی ہوئی یو سر پر گپ ہوں لگتا تھا اگر کھا کر یہ لوئی زائے دے یو میل نہ ہوں با زیادی گا یو میل چھ سڑے دی پتا کھا اوبو کی خطرہ دا پا دے دا تے خطرنا دگا چی ناگا پا خبر بان کو لکا کتا دی تا سوچ کچھ داو دیر خطرہ دا بیا با اسم نکڑے چھے کی بنی ویس فرقنا پی کن باہر آیات کا چی بیال مکر سافر دریام فان جینا کما نخلاص مکرہی تاتو بچ مکرہی تاتو غرق مکرہ فرعونی آمان تم تاندرون تاسو تکتر نو دوانی دی کی وی آل فرعون مراد آل غرق شده فرعون بچ شده منگو یا دوانی نبیلتیان امو حقیقم عجیبائی اگر پی نسمی سپارم نو ویلی پی نسمی سپاری سو دو نمبراتو کو رہی بنی اسرائیل کے سور بنی اسرائیل ایک سو تین فارا دن یا سفیدہ میرا آرد میرا داو کفران چوشڑی دیلہ دا مصرنا فاغ رکھنا ہو نو غرق میں قدلہ اللہ وی فامم ما سوک چیز سر اٹھولو ما غرق نہ ہوا لوئی ما غرق پیلہ سمہ سفارہ پیلہ سمہ
فاغرقناه نغرق من فرعون آتو جدتر و طول دا کمال دا شیخ القرآن دا درد شیخ القرآن رحمت اللہ علیه با یو تکی بان مکمل اغا اشکال ختم کن نو آل فرعون مراد ممدوج مانا چه تو آئی و غرق مانگا فرعون یا نو فرعون پکر آئی گئی دا ملگر پکر آئی گئی اکر تو غرق میکرو ملگر دا فرعون نو ملگر یو غرق یو فرعون بچ دا مانا غلط شو وانتم تاندرون آتات و تکتل دای والی ہوئی اصل که دای دا فرعون نا دیر زیادی ریدل دیر زیادی رولی پا خوب که بایی چه غیوه لفرعون نا بلکه دایی چه با فرعون چه تنگ باوش فرعون روان دای پزمک و دوشو پڑ مخی چه فرعون اونگو نمینو پڑ مخی با و دوشو با پیپاس تیر شو لڑ باشا دیده که وانتون تا درونتاتو تا قتل چه دشمن مرده که کچرتاتو دای نولی دلی آقا مرشوه وی دای بایی چه آقا با روزی دکا اتلر تروس پوری انگریزان دور روی چه انگریزان روی اتلر چه تا پت ده و تیاره که پا مگو بیارا دی نو دارنگی دایو هم داوه ده چه با بیارا دی نو اللہ دای پا مخ که موردار که بلکه بدن ولو چه ترویشتا اللہ تروس داگه بدن سالم ده وعدنا موسی ده بس داری ده وعدنا جیناکم من آل فرعون یاد کیا وَإِذِن وَسْكُرْ اِذِن او یاد کا دیبانی ترارتا اِذنا جیناکم کلچی مخلاص کرو اتاتو من آل فرعون فرعون یاننا رسول بے تاوتا بدبت صدا گانے چیاغی کیا ادا یدبیہو نام داکم وجل بے ساتو علالال بے سات دامن او جوندے پر خودی جنہ کھائے ساتو اپا دی کار ساتو کے پا دی وجل دولات ساتو کے امتحان و درب ساتو نلوی یا وفی ذالکم اپا دی خلاسو اللہ بچو ساتو کے نفیرون نا دقاو دیر لی امتحان بلاون امتحان خوش دا نعمتو درب ساتو نلوی وایا ویس فرقنا پی قلم باخر یار کا چی بیال میکرس ساو دو فر دریاب فان جینا کم نو بچ میکری تاسو غرب میکر فرانیان وان تمتان دورن تاسو تا قتل